ما ته وټل کو ته لوي چې دا وټل کې ناس دي د وټل نه دی خو ته په دغه ځای کې زغولې دلمه دا شی وغورځاو دا غوټه چې دوه غورځولا ما دې غوټه تلاش کړلې ما په شاته امنیت وټه کې زیول په دې غوټه کې مې نه نه پراتو واسکټونه په شکل جوړې واسکټونه دي دا مې چلاو د مخام ما ته ګاړي په دغه کې راک په مارکو کې راک وای زدا ګاړي بوزه تر چاراسیا پورې یو لزر روپۍ مون درک ګاډی کې تماچو چتی دي یو سره خیال کوه هغه چې سمرخیلو پاټک تراور رسیدل مې نو چې هغه ګاډی ولټاو نو ګاډی نه پینځه دېر ټو پنځه را وتلې ابو بکر سې دې سر ګروپ دې منکلي تراغی ګرځې دې منکلي کې ما شاو کو مینو محبت سره پیدا سوزو سره یې سارک تلاړه طالبانو